ویل نشته بیماری نقل کیدلو کبا اکثر خلکو سره کینی زکام دی یره مون سره مکینه ولی وجدا د بیماری و مون ترا نقل شي نبی صلی الله علیه وسلم فرمای د یو کس بیماری بل کس تن نقل کیږي نو یو صحابی و باندو والاو هغه ورته ویل الله رسوله ویل کله زمون په یو اوخ باندې خارخ لګیو اراشد د نور و خانو سره کینی او زانګی پوری مگی اخو نور تم خارخ لګیو نو دا وګوره بیماری نقل کیږي او کنه نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل ویل آو ویل دارا له وایا چې دی اولنی اوخ باندې چې خارخ لګی دا چانه ورته را نقل شلو ویل دا خو په الله لا ګولې ویل دا سیدی نور باندې مل الله رب العالمین لګیو نو بیماری نن نقل کیږي نو زمون خلق پدې کې ډیر زیات دغه چې یره بیماری نقل کیږي زکام والا نزان ساتي کینسر والا نزان ساتي